السلام علیکم دوستانو شیرولی سترګه پر سترګه رالو او سترګه پر سترګه 24 تاریخ ته او 11 مینا دا او 2021 کال چلی جو په دې ټیم کې مو صدا سے شخصیت ویلار دے چا دے سب محتاج نه دے میجر صالح صاحب چا ام رالو او دای مو سره یو پاغه کې دے په فیس بک کې سره په فیسبوک کې دے او په یوټیوب کې هم دے صالح صاحب پہله خود تا تر کله هم چې تر رالی او بس دا موږ په خپل مسافر او پیسې دی ډونیشن دی په هغه دا هغه شروع دی دا چې کوم دی موږ ایرور حالات شه دی ودی نو پوښه پاس نه هغه شروع دی خو بهتر پوهېږي موږ نه شپ په سیاست کې خپ پوهېږي او ستا په خپل اظهار خیال وکړه چې تا هم سر رایه رکې خو ما خپله رایه پکې وکړه چې دا چا هغه مانې دی نو جی خبر خو کار خو داسې ډېر ښه کوي اپنی مدد آپ کے تحت کرا او کوم کورونه چې حکومت نه کوي یا نشي کولی ازور نشي رسولی نو هغه دغسې ټولو خلکو ته په خپله په کار دي خو دا بیسک ذمهواري چې کوم ده نو هغه د حکومت تلک حکومت دې نه تشتیدای نه شي دا د ریاست کار ده او د حکومت کار ده چې هغه به تاسو ته لکه روډ شولو اوبه شولې که نه او بجلی شوله ګیس شولو نو دا که تاسو ته څوک کوي که د روډونه ته پخې ډاګې ته پخې لکه دا دا شاید د حضوري شي که نه دا خدا سے دا چې ته د ایکسیډنټ خلق بچ کې کنه بالکل تاسو ته کوالټي اف لایف یا د بیمارۍ نه بچ کول یا د ایکسیډنټونو نه بچ کول یا تاسو ته بیسیک فیسیلټیز در کول دا د ریاست کاری او ریاست د دې پر حکومت کې راولي کای ادارې خو حکومت څخه ودو او دا چې کوم درو د خلک ډیر مخ په فوج کې مو وخت کړی دا په سیول کې مې مشر ډیر ښه غا کړی دا نو غره مې کړی دی بزنس مې کړی دی دا درد ډینجرس چیزونه دي دغه سي مو د خپل د کړي دا زه خو اوس خیر نه خبرې په دې کې زه کنه شم کولای زه خو د جنازې ته روان یم هغه ملک شجاع صاحب د یو دي پارټي والا پی ایل ایم پی ایم ایل ان والا بالکل دا ترور چې کوم د وفات شوی د زاګي جنازې ته زما خو دا چیزونه چې کوم دي مو یو کلی روړ دا یو دومره اکسیډنټونه وو شو پار کړل به که خز وران وران مړ کیږي دغه څه په ډیر ور باندې نو دا کار بیسیکلی د حکومت ته او ان شاء الله کې موږ حکومت راغلو زه تاسو ته د کمرې کیمرې په مخ کې وعده کوم چې دا چیزونه ما په خپل ستو په دې درې څلورو کالو کې موږ په دې روډ باندې دومره مړي وو په دې باندې وشولو ځوانان ځوانان راکاري او بیا دوی علاقان کې به چېرته موټر سایکل چلی نو موټر سایکل نه شي دوی جزونه وچلی هلیکاپټرې وچلی خو هغې دغه واس راشي غریبانو کنه بیا یې چېرې د سوزکې اوورلوډ کړي وې دا ځکه اکسیډنټ وشولو او بیا ورلوډ به څنګه نه کوي بغیر باندې شپاره اوسي ښځې دي وسره ماشومان دي وسره یادې مخې سي ډاکټر ته سي نو دا بجای حکومت څوک ګرام کې یا څوک ایم این ایم پی اے ګرام کې نو هغه داسې لوکل نصیحتونه شروع کړي وصیحتونه داسې ما کوي داسې کوي او داسې کوي نو زه د پرزیډنټ حکومت ته درخواست کوم دا خو زه خاص اچانک ودرېدم او د ملګري ودرولم خو دا خو بالکل قبر ده کنه دا خو داسې دا لکه خلک په خودکشۍ ته ورکوله نو زه ایم پی ایس هم ته ایم این ایس هم ته موږ کلیوالا هم ده موږ ښه یار دوست ده ډېر قدردانه سړی ده زه هغې ته ریکویسټ کوم چې دا چیزونه څومره چې په دې روډونو باندې ده زر تر زره پریورټي کې په سرکاري فنډ باندې ورته وکړي ډېره مهرباني صالح صاحب ډېره مهرباني چې تا موږ ته دومره ټایم هم راکړو تا قیمتي ټایم هم واخستو خو صرف دا وضاحت مانې چې تاسو پالیټکس کې حصہ اخیستي او ټینګ و نشان و بل دا چل دی چې تا په خپلو غړیدلو ولیدو چې دا ډینجر ځای دی او کنه په دلته کې زنانا هم دغه ورسته ځای کې او پات شوي وي دوی راغلي وي جګړه نه څه وخت اکسیډنټ شوی خو لحاظه تیریږو خو سترګې پټې تیریږو ولې چې په کرکټ خبره چې توره چشمې مو اچولي وي سترګو ته چې نظر تر تر اړو ښکاریږي نه نو بس تا نه مې ټایم واخست والله دی تا عزت وکړي ویلې چې ته موږ شیار دوست هم موږ اوس هغه ویرار ده جان محمد صاحب ویرار دی هغه هغه کوټه کوي امیر مقام صاحب موږ وعده کړو چې بدل تر ولم او در شمه ته خپل سترګو شمه هغه په خپل ټکزار ده هغه انجینر ده او هر څه ته ده چې دا تکر موږ وو ته کوي ان شاء الله کوو به ته موږ برانه نه ده خو خپل جیب به ده کوي ان شاء الله تعالی ان شاء الله تعالی ډیر مننه ډیر مننه صالح صاحب ډیر او بس صالح صاحب په خبره وکړه نو ډونګا چې کومه ده مضبوطی انا بس دا مسالہ کے مولا کا پاگ نہ چکنے 150 کے مجوڑا کا
پدریو گوڑو کی مے مصالحہ او چا پدریو گوڑو شکر الحمدللہ اللہ دے مسافر اس شو کی مصالحہ مو جوڑا کا سخ ہے بالکل خپل خری کور مو دے خال پسیرو سی چ دکا کمزور کورو کے بہ مصابوت پتی نو نوستے نوستے دے سوالے سے خبر اونم رے دا او دے سو او بھی او بس خبر ادا دا چی انسان دا بلدا چل دوستاں تاسو ڈونیشن چ کوم وسی الحمدللہ مو خلے گو پدے سی لاگی دوینے مجھ دے ہر ستا پوسٹ کو راسو پاسے دوینے اعظم نے انشاء اللہ امید سوتو دے رب عزل جلال نا شی مجھ بو غیبی مدد کی خالق شی کم نفتے دے خالق سا شو کی مسافر سا او اللہ دے نہ بدرنگی میرے جدے تے پتاون سرا دو کور شروع دے او انشاء اللہ تعالی کوشش دے مجدا دے آغا لکشا گچال تا ورزئی آغا آغا سر دے آغا نہ چال تے ورزئی نو پکور خدا پکور خدا دے چھے مسئلہ پیشہ کیا ہو رہا ہے بالکل صحیح ہے پورا چل جائے بس پتے دن مجھا جدا تھا کھلو کور خیر سے شروع دے اور ان شاء اللہ تعالیٰ امید سوتی چتوا سے مجھا ویڈیو دیر کہوں نہ دایا چل بھی چتوا سے وقتاً فوقتاً مجھا آگے کہوں دل تک جی کم نے بابو دا بجری اوشا گانا نا دب ان شاء اللہ تعالیٰ آ چو نو بہو یہ دن اور مضبوط والا شو خیر سے جی کم دا اس غلط دے کیا ٹھیک ہے نا بس پتے تھے نظر جو خلم جی تلر بر پشتانے میں خوشحال آباد ہو سے اور بس کو اور خیر سے شروع دے ان شاء اللہ تعالیٰ اور بلا کر کے بدرتا رسم و سلام